ګرانو کتون کا لبخان شرپوویل پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بے وسا بے کسا بے سوک خلکو سره مرست جاری ساتلی په دغه رمضان المبارک کې دریم رمضان المبارک تی باران وریږي جړې ده غریبیم ده ګرانیم ده چې درته دي زنانه را شو کونډی او بیا ته وی چیرې زدې حالاتو کې تسبیح جوړوم پرتګاف ډکی جوړوم آیس کریم وډی کې جوړوم او د خپلو شپګلو ریانو سلور لوریانو او طول ریانو خصمانه پکوم ډیره ګرانه ده خو الحمدلله د الله پاک لاک لاک شکر دی چې دغه شان د خلکو وسیله جوړ شو او سرا سرا نه یوسی مورې کوم ځای ملکانو کلی څو لوریانې دي سلور او څو زامن دي دوا زامن دی ګټه وټه کوي نه یو بس بس وزي وروزي مزدورې له خو سم مزدوري نشته خیر ته پته لګي یو وړو کې د سکول وي او دوه جنې کې واده دا دوه کور کې څومره وخت ناراضي دلته زما دا دویم کال دی پروس کالم راغلی ما یو دوه پیرې او تاسو مزدوري ګر دغه صدا زه ټول ورځ لګي ام تسبیح جوړوم سوی بس هغه بیا چرته وړي تسبیح هغه چا چا وی بس او ویلې یو سو او ویلې لسه تر پی بس راکی هغه وخت تیرو بس خدای پاک خلینی نو دلته چرایي سم مسئله لګا شکر الحمدلله الله عزت او روزه را باندې پراستی دا خزه سره دا دام گاوندې را کنه د دې صورت حال دا ګونګه دا دیم بس د قد وجه نه کېدی نو رسه دا کنه لګي خدای ته خو دیم کال لدیم راضی کنه خاوند مازور دی ها سما هاون نشی کوي او بس سلور بچی مې ته قص ناس بازار لا سري نو نور اساس دل ته دریم سلورم کال لیدو سلورم کال بلکل دا سیده چې دا غربت را په مخه کړی دا خدي خورا شکنه دی زنانه چې کم دی کنه د دې خاون سره بیمار دی دا بس مزوب شانت دی بس خدای ته بس خل معلوم دی غټه وټه در سره نه دی دا ماشوم لګي ټول ورځ کله ماشين کار کوي کله ګوندو کار کوي د غوتو او بس هغه کې دی دوه بچو لره خدای بر کوي وساغه ول دغه کوي صحیح ګرانو کتون کو یقینا دا ډیر زیات ضرورتمن خلک بیا په دې باران کې یا الله تعالی لک لک شکر دی چې په دې باران کې رانه یو داسې خلک قرآن چې کوم دینو خالی لاس لا نړل نو ګرانو کتونکو خو ستاسو خدمت او تعاون را سر جاری وي ان شاء الله د دې خلکو به مرسته کیږو مرسیال کیږو ډیره مننه خوشاله